يا اخو رايكي بس زمان يا بس تسي نور يا عمي تبي جرى تيمي هو هو وصوا يا تاسبي ماذا بيدا دور كونت تنيولي دي punishment يو اكو ده كبغه ده كبغه سر ولا فيش ولا عليكم سلام ريال الكا ده فيش غسر ولا مش منك انا مردار یو پنشمنٹ میں تو کو کنه ول بل دکم تر پر علی ایو خدای ته پنشمنٹ وای پنشمنٹ وای دانه وین جو گیم امه دنا ګډلی دا بوتار تا دیو ګورا سروس مسایل کنه بیسټ اپ 2 کنه پدرو کی تاسو وو ګټل ما ته پنشمنٹ کو دا بیسټ اپ 2 ستا د نیا په کتاب کې چاپ شوی دی ګورا ګورا څنګه چې ګورا دا دا میچونی د کرکټ کنه پوه شو پدرو کی دوه ګټلی فائنلی کنه دا دا غسی صاحب کتاب کنه ما سره وکال ته ما کا وګورا دا د وسه وکړ ته وګورم ته خو زمانه وخيار یې ته خو ما خرسه ما سره وکړ ته کې دلته کې بیسټ اپ 3 دیو بیسټ اپ 2 دیو بیسټ اپ 1 دیو ته ما ته چلو نه خه ما دوکا کې نه ولی اسې ګوره وته اوس ته ګوره سپېڅې پنیشمنت کوم خو دې دې نه کې زتا دوکا کوم تا دوکا کوم ځان لا کار ګورم ته بیا یې پلار دې ټریکټر ته ولې خېږي دې تا پسې وراثت کې لیکلې دې ساته خو دې ټریکټر ته ورته یې ریسټورانت ته لاله کړی دا خوله دی وام قسم ها او چا چا کیسه ہے چا تر علی ریسټورانت نه سره علی څه کوي ته کوم ګیره لګی جاره نه مې دلته کې پوش وی واټر میلر ریحه او غره علم څه شي واټر میلر امی خو غراله تا خو ډیر مونږ ذکر دي ښا مستر خان خو ترقی کړی ده ښا سټوډنټ ته تکړه شوی دی ښا بل زه نه کار I am here water mineral is a lunch wait you wait 2 minutes I am coming for 2 minutes But you are software updating me. Yeah, the software update. Just software update, come on. The rush, see. Yeah, that's a software update. Go, what the heck is that, Baruka? Our. Just software update, come. Amak, zama ke blood se wash ho, energy se wash, ita bhi agora. Tad mana yo me chukat. Ha. Bache parunde shera niya chiga na. اغه خو په ګب کې وکنا خو ستامل مستیا و لومبنی میچون دی ما سره خای خای زما ګبتران زما ګبتران زما مرینا زما اوسم دادی نه زما ګبتران زما ګبتران تاسو درغلی هم زما ګبتران زما ګب زما ګبتران تاسو درغلو کنا خنجی دا ګبتران ما ته نه راغلی وعلیکم السلام لا جوړ واچ ها سر ورخیل خنجی دا کارت کزا درغلی وعلیکم السلام زما گفتران دا دی یو گفتر میرا غی کنا یو گفتر سنگا دی بیا وی خلکو تنا نا مستی لی باوپ را غی اوز زن شم گتا لی والا بیا دی خپی خویده لی وی باوپ خو زما رور دی کنا اوز چی اغا زما کم سپورت و کنو پوش ورد دسی سپورت زما سو کم نشی کوا دی سیده تا لڑکل شیرانی در تا لڑکل شیران نم غٹ کار وکو و میچونم یودوان میچونم لالا 40-40-50-50 لیڈ بانده و گتن لازار بیٹکوین راغو بچی اوس ګورا بیٹکوین خو زما نه میچو ګټا بیٹکوین راغو بیٹکوین خو زما جګر یار دی بیٹکوین خو زما برو کم سپورټ کړی دی قسم نه دا غزه د مرګ پورې نشم رول ډاکټر خلاف چې کوم ازمری راوښتو لب یو بیٹکوین برو اوس هغه ته مسکی لگاوا او لگاوا مسالی مسالی نه کوم زما رور ته څوک مسالی لګی ای دا پوسټ زماله سٹارټ کا سبه یاد ساتي زته زمانه دا بچي دو لائن یې راته منلي دي ښا دو لائن یې راته منلي دي دا ما نت کار نه کی ما سر دلته کې نت بيخي خراب هم دو دا ما چارج ختم چوس دی ونه یو پنیشمنت پات دي دا ګوره مينو ما سر چارج نشته ری 10% چارج دي صحیح ده او خیر دې کنه مله زمو ته به میچ بیا وکړه نه کینا
بيتكوين برو. I am so confused. Help me. She is so dangerous. She is punishment for me. اغرا والا ورترا دا ماستر اواخلا ورترا. بيتكوين برو. I am so confused. Please come with me. Help me. او کنه دا باران شو. So danger. باران دې زکه يخني ده. ايدا برو لازم درسه خا. بچی زاهده مینو خوب کی درزی کنه درزی قسم دې بیګار اغلې خو بس رو جواب بس مونږ نه معلوم زه به تاسو سویم جنگ جګړه نشم کول یو پنیشمنت کا بچی پنیشمنت کا زمانو ور گیفتاران دادی غلی درته دسه درته ناستی اغه ازمرې چې کله عمله کوي دسی غړو دسه گزاره کوم مړې دې خرابه ټمپریچر مې هم دې تمام بیٹکوین راشا بیٹکوین وای ته ولی چاړې وای زایده ته ولی بیٹکوین راشا بچی بیٹکوین ځان ورته شو بیٹکوین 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 از مای هارت ساجد علی ویلکم ساجد علی مای لولی لولی بدر ستا لولی لولی بدر نشته اوس وتا سره ګورا سب سر پرتا ګورا قسم نے مستر خان په ایمان ہے چې د ننور کلی نه بل بیا خرک ته پوسونو لراځي دا سه کار بر سره وکم ټارګټ عمر وزیر ډیر اجس زړیر مستر خان ته څه وای کنه په مستر خان زانه دې زو یو مې مستر خان دې پانسی کوم پسته دې پانسی کوم دا ته په کیمیکل دې پانسی کوم خبر دا غو کې دا هم زره بیٹکوین ډیر اجز رو یا مګه ما سر دا زیاتې نشي کول دمکی ممکن مستر خان په مستر خان په سر د قسم چې پانسی دې کوم په کیمیکل دې پانسی کوم ډیر اجز زړیر اجز انسان یم اجز ما سر دا زیاتې نشي کول دا ودریګا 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 گایز گایز ټو هارت راولې دې ډبل کلاس کې گایز یس زیشان راغی دغه دې دغه دې زیشان راغی اوس کا او شابه تکړه شابه گایز ډبل کلو کې گایز ټو هارت گایز ډبل کلو کې گایز زیشان برو گایز 140 گایز دو هارت گایز دو ټو هارت گایز یو ون ون مور ون مور ون مور ون مور ام جی ون مور ون جی ام ون ام جی ون مور ډونټ مس ډونټ مس ډونټ مس ون مور ون مور هارت ون مور ټارګټ بن زا ام جی ام جی لیٹ کو ام جی لیٹ شو ام جی لیٹ شو ام جی لیٹ شو برو ام جی لیٹ شو کنا یار شٹ اوس شا بڑا ڈبل ٹیپ کرے تکڑا شٹ ڈبل ٹیپ تا ام جی لیٹ شو باغی تھینک یو برو کی گڑتا دا ٹوپے پہ پسرا وے غصہ راضی کنا اے دا پلالو مگی دا پلالو مگی نولیا ٹوپے پہ پسر کوے نولی ال اسخا سر نیول دی مردار وختو درا دون سپی می دی نت ته سم را دسه خوله دی اوره او تر اگې ما تر اگې ال ال دی واړ او خل کل دی واړ او بیت کوین څه زیشان دا او ګور زیشان زیشان ناس ته ها زیشان برو دا ګور ظلم بنه کې ګور رور دی ظلم بنه یو پنیشمنت مې روان نه پاتې دو گیمه مې نه وین کړی دی یو پنیشمنت مې پاتې رې ترې دی خلې تا وګوره یو پلیشمنت کوم ته باندې پلیشمنت کوله خلې خلې مې دا ستا پرنګ نه نولیا